إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارهام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ځمهمه عايزه تمندو دا الله سبحانه و تعالی عادت اغدا دي چې د هر شي د پاره الله رب العالمین اسباب مقرر کړی دي کله چې انسان هغه اختیار کړي نو الله هغه مقصد ته رسید او کله چې انسان هغه اسباب اختیار نکړي نو مقصد ته د انسان نشي رسیدل لکه دا مقصد د الله رب العالمین په دنیا کې دې چې الله رب العالمین انسان ته په دنیا کې یو انسان یغه اولاد پیدا کول أغغړی نو اسباب یغه داده چې دا انسان به وعده کوي وعده نه پر الله رب العالمین دی له اولاد ورکي کوي سړی وي چې راز بچی پیدا کول غوړم بغیر د نکانه نو دانه شکی دي له او دا غرنګي دا قانون د الله رب العالمین پورې سکونو کېم دی واره نو شي دوباره اندو جنا الله رب العالمین زمکا دغه کی رازرونه کی دغه په وج باندې کې یاګانی وشي دی وجنا دا ما قید شو د الله سبحان وتعالى دغه رنګا د الله سبحان وتعالى اصل مقصد زم ما خبر اصل مقصد اغه د زم ما چې د جنت د غټلو لپاره الله رب العالمین دغه رنګي قانون اخوستې د ژوند د ګټلو لپاره هغه جنات چې هغه د ثوابونو او د بدلو د خوشاليانو کور دی چې پغې کوي انسان بي ځای خبري ناوري سهار او ماخام باغې د رزق ميلاويږي یعنی هميشه بځوانی وي بډاواله په پینارازي هميشه په صحت وي د غرنګي بيماري په پینارازي خوشحالي به هميشه وی خفګانو او پینارازي رزق په هميشه وی فقر او غريبي به پینارازي لکه دنیا کې دا کوششونه انسانان و راغستلی دي مونږ او تاسو چې دا هلي زل کو او د غرنګي د الله عبادتونه کو منځونه کو او د الله د خوشاله ول د پاره سمره چې زمونږ واسي هغه اعمال کو نو داسه د پاره کو دي د پاره کو چې رنګنا الله راځي شي او د زما دا ناس ته هم د لپاره د خالص الله غوا د پدې خبره چې زما دا ناسم د دې په خاطر د چیر الله رب العالمین مونږ رس شي راضي شي امونږ په دې معمول عمل واني چې مونږ تخکاری الله مونږ په دې باندې جنت تبوزي او د غمونو نمخلص کی نو زما عزت مندو د دې جنت د ګټلو لپاره الله رب العالمین اسباب مقرر کړی دي هغه اسباب چموږ او تاسو یو اختیار کو نو موږ به جنت ته داخل شو دا واده زموږ د ټولو خو خادم زه به تاسو ته یو شپک خبري بیان کوم په پا دې شپګ عملونو کې د الله نبی فرمایي د الله نبی دا خبر اکړی دا او د نبی علی سلام دا خبره حقه ده زموږ خبرې چي ده کله خطا کیږي او یی کله رښتیا شي صحابو بد الله د نبی په هر خبر باندې یقین کاو لکه دې کی تاسو پته دا یو صحابې را لو د الله نبی ته ویل د الله نبی زما پرور باندې اسحال بيماري لګې د لې د اسحال بيماري تاسو پته دا یعنی خېټه خرابه دا د الله نبی او تو فرمایلي ویلارشه او د رور ته دي شهادت ورک دا ول ورک دې سبې الله جوړ کی دا صحابي چلاړو کله چې دا نسخې استعمال کانو په دې سره د دې ضرر د بيماری ډیر شولې به راولې د الله نبی وزماده ضرر بيماری خو په دې په شاته سره نورم ډیر شوا د الله نبی تو فرمالي وې زبیل اړه او دغه نسخه ولا استعمال ک په داراله وې د الله نبی هغه په دې سره نورم ډیر شو و الله رشتیا ویلې چې فيه شفاء للناس په دې شاته کې سده چې فائدې دخل کو د پارا کنا او استاد رور خيټه چي دا د رغجن نه یعنی دي کې د سیمواد دي زکه تاسو په تپه شات شي اول استعمال شي نو دا د خيټه کې کوم غندګي منګي هغه په دې سرلي رشي به اغینه پسه له جوړي نو دې وجينا دا صحابدا رور چي دي هغه په دې وجباني نه روغې دوه ها اوس به دې خبره ترا شو کچرتہ منګ تا چاویلې وچې ته شات استعمال کا او یو کس پدې سره یې نه زمنګ دا شات استعمال کړي وي یو پیرشم استعمال کو پدې سدا ډیر شي منګ وې چې زه یاره نبي رسول الله خو څو مونږ چې استعمال کړي نو مونږ به ولې چیرې فلاني خو ډاکټر نه دی چې مونږ ته د انصخو خو ودله دې صاحبیم دا ویلې شو چې دا نه بي رسول الله خو ډاکټر نه دی د دې د ماته د نسخو خورا د دې سبز ما د رور جوړ شي ها یا اس بوتو يم چې ورکومي خو ز به ولانه ورکوم نه بلکې د صحابه ایمانونه اغه سو اغه قوی وکنه د نبی رسول په خبرو باندې زمونږ اوسو سیمانونا اغه سي کمزوري شان دي په معمول خبرو باندې زمونږ استیمانونا څه شي خطا شي مونږ په پاکستان دین اغه زمونږ نه په کې پات شي دنیا مخې تکو دا خبر مې بیان ول غرز نبی علیه السلام فرمایي وای زما امت یانو الله بتا سولرا جنت در کی الې به در کی جتا سماله ضمانت د شپغو خبر راکې شپق کارونه چې موکو نو اغه نه پز بتا سولرا ز ضمانت در کوم د سه د جنت اوللې خبره هغه دا زما عزت مندو مسلمانانو اوریدونکو اغدا اصدقوا اذا حدثتم ازم ومتيانو کل چیم خبرې کوي اگر رښتیا وای اغه یو مو قولم د کنه وای تا رښتیا وای و ان کان مره اگر کترخوي تريخ مطلب دا اگر کو په خلکو باندې تراخه لګي خو ته برښتیا خبره کی رښتیا وای د دې رښتیا وای ل ډیر صورتونه دي ته یعنی ډیر صورتونه په کی راځي توبه دروغ نه وې دروغونه بزن ساتي یو صورتي د دروغ دار چینه یو کار نه وشوي او تو وې چي شوي ده یو کار نه وشوي او تو وې چي شوي ده نو د هم څه دروغ شو کنه بل صورتي غدا ده چې انساني اغه یو کار نه کړي کار نه کړي ته په نسبتو کې چې فلاني غو کار کړي ده کار نه کړي ته په نسبتو کې چې را فلاني غا کار کړي ده دام بدروغ او کلی عزتمندو یو انسان کافر نه دی او تو ته نسبت د کفر او کې چر فلانه کافر شو پدې خبره شو شو کافر شو نو دام شو شو دام دروغ شو کنه نو دی و جنا مومن با مومن بنده با د هر کس دروغ نه ځان ساتي او نن سبا الله دې رحم وکي هر انسان پدې بیماری کې مبتلا دی د الله نبی فرمایي وای کنو دروغ دیونه ویل کنه وای دا دروغ د کافي دی چکه ما خبر دی و اور دغه ټوله بیانې لکه دا اکثر د ځنانو کې د اقصی پی سي یو چر تل اړه شي او خاډي واده خاډي له اړه شي ال د سبا کې ما کې و شي د سچېل به راشي 20 په 20 ټوله قواقي بیانې کې د سچېل او فلاني د سويله ما او د سويلي د اقصی خینه دي د زره انسان هغه چې کوم رعب دی او کوم درجه چې دا هغه کمیږي په دې سره بل څه شو هغه شو بیانول ته څه ضرورت دی نو نبی رسول الله فرمای وي دا انسان لردا دروغی کافی دي چې سو وشي هغه ټول بیانې 플انکی دا خبره کړې و وغې د سيوکا بل نبی رسول الله فرمای یو مجلس کې خبره امانتو شولا امانتو شوا نو اگر لګي کې دي مجلس خبره سشي سکه خورګي دغه انسانان له رب العالمین په قبر کې عذاب ورکه له حدیث کې راځي نبیل السلام مد سهار مون نه پسې دې کې ناستو با صحابو ته بخوبونه ویل صحابو چې بكم خوبونه لیدل نبی له سلام بوله تعبیر ور کولون نو نبی له سلام پدې کیسه صحابو ته لې تاسو مان تپوس تا نه کوي ما بیګاش په کې ما خوب لیدلې صحابو ته راته الله نبیغه څنګه نبی له سلام ته و فرمایلي وې ز چې دې ملایکو بوت للمه یو دوه ملایک راځن سره بوت لمه پس سړوبانی چې یو ملایکو لاړا وا یو ملایکو لاړو او یان یو و... او... انسان چې دې أغې له داخله سړي کړه کونډې ول پکې واچله سړي کړه تر سټا پورې دا سدابل همو نو د الله نبی تپوسوکو داسوګتي ملایکو نه تپوسوکو دا کم قسم خلق دی دې باندې د عذاب د سوو جن دی نو ملای کوتی ویل دا تا چې کوم کن... وری دل دا هغه انسان دی یو حدسو کذبان فتبلغ الافاق دی ودا سی دروغ ویلې چې پوره کینارو د اسمان تبس شو وګ رسیدو دا سی دروغ به ویلې نو عزتمن دو د در دروغ ډیر صورتونه دی باید په کار دا چې هر مؤمن د دین سو کې ځان بچ کی د دین زانو ساتي بلله الله نبی فرمای و علیکم بالصدق فان الصدقه يهدی الى البر و رشتیا و لازم دی دا رشتیا چنه دا پزان لازم کوي رشتیا و په هر خبرو کی زکا فان الصدقه يهدی الى البر و وي رشتیا و چدی دا نیکۍ ته خوده نه کوي کله چې تا یو رشتیا خبر وکه ودا غید و جنبه تعالی الله انی د نې کیسر کی توفیق به در کی و ان البر یهدی ال الجنه او کله چی تا یو نیکی وکړل نو د نې کیس د و جنابا تعالی تا خود نو کی د جنت تا دبد جنت لار هغه سکی اسانه و کی او بل ولا یزال الرجل یصدق و یتحرر الصدق حتا یكتب عند الله صدیق یوه انسان یوسړی بی اغه به درشته او ویلو تالاش <سؤال> ک چېر زه په دې خبره کې رشته وې مدروغ نه وې ما وې دا به د الله په زبان صدیق او کلی شي نګوره عزت مندو سومره اسانه خبره دا چې لمونږه صدیقیت درجه ترسي چې مونږ رشته وویللو نو مونږه الله صدیقیت درجه ته سکه ترسي مو علما دا خبره کلی ده او چې انسان کې منافقت راځي د دې بنیاد اغه دروغ دی انسان کې چې منافقت راځي بونیا دي سه د دروغ دي د دي, دي بنیاد اساس و نفاق الكذب منافق چې منافق کیږي او ول دا په دروغ شروع کوي چې شو دروغ شروع کو نو دا بهسته منافق شي او چې شو منافق شوبېتي د خیر امید مکاوه به دي د خیر امید مکاوه او بل د الله نبی فرمای وي د نېکې بنیاد چې کم دي اگر اشتیا ویل دي نیکی بنیاد اگر اشتیا ویل دي معذت مندو رشتیا ویل د زمنګ استادو د جنت دتلو یو غټ سبب دی او قران آیاتم د الله رب العالمین فرمای والسادقین والسادقات الله د مؤمنانو سړو او د خزو مبارک فرمای وي هغه رشتیا وین کی سړی او هغه رشتیا وین کی خزي سومره خبره ده رشتیا وین کی سړی او رشتیا وین کی خزي دا صرف نه د چې الله مومنانو سره وتا جنط ورکي چې ني قاملو کو او زنانو لبې نه ورکي نه بلکې الله د مومنانو زنانو سره مدا وعده کوي دا چې کومي مومني زنان عمل وکړو د الله لپاره وکړو الله په دې ډېره جوړ ورکي الحمدلله بل د وین سبب غدا دی او فو غدا د چا سره موعده وک کنه نو د وادي پابندي کوي ست مندو دوعدې سو کوي پابندي چې دا ډېره ضروری خبردار ځمږ مسلمانانو کې لدی خبري لحاظ نشتا و و او ته د وعدې سوکا پابندیو کا په تاریخ کې دام راغلي دي او اسماعیل اسلام د وعدې دون پابندو چې یو سړی سره وعده کړیو یو سړی سره وعده کړیو چې زر ازم تل تکي نه و یا هيو میا شپوري تلتا نس یو میا شپوري نو ګور ابو الله قرآن کې صفاته ذکر کو کنه انه کان صادق الوعد ودا اسماعیل علیہ السلام چکه الله فرمایو دا رشتہ نی وادی والو او بل دا چیغه ای اسماعیل علیہ السلام چکلا ابراہیم علیہ السلام تل شیرا زتا زبحه کوم نو هغه پدی کم سو کپلار تی ول شیرا سیدہ تمه سکا تمه زبھا کا نو پاغه ټیم کی انی م... وادې س کپلار سره پورا کړلا دریم خبرې ته بارا شو وې ستمندو دریمه خبره نبی السلام د خود لري دا و ادو و تاسو سب غوي تاسو امانت ادا کوی امانت ادا کوی تاسو نو دریمه خبره هغه مانت شواله چا دل پیسې در کې هغه پیسې تسکا هغه امانت کا هغه ټیم کې ولور کا چکم ټیم نیتانه مطالبه وکا پیسې له د شریعت کې امانت پیر عام شه دې ځادله پیسې د رکلې دا باندې ځای کې امانت خبرې د سر کې غسر چیرې زاته د امانت خبرو کوم چاته بنوي ام بمدا چاته فاش کې چاته بن بیانې دا سکار چا نو شو یني مجلس کې یو دا سکار وو شو چې هغه انسان باغی پر اخکار کول باندې یې شرمېږي تر ولګي چې سبا دا ټول خلک په مخامه خو یې چیرې دی فلاني ندا کار سادر شو په مجلس کې نو دا مسو دا میو قسم لا دا غسړی امانت څه کو فاشته کو او بل امانت د سکه امرازی زما عزتمن دو چې علیمی علیمی تا او علیمیا علیمه اغه چا به مدرسې کی مدرسه کړي یعنی تبا د طالبات ته سبق طالبان ته سبق او اگر ولګیږي د استزایا کی طالبان خندې را خندې او د غرنګ قصه و تکي نو دا څه شو دیم امانت څه کو زایای کو بل سلوره ما خبره غدا د او حفظو فروجكم دا, فرو دا الله نبی فرمای وي تا سداکارو خپل عورتونو حفاظت وکي د خپل ځانو نو سو کوي حفاظت وکي دا بنه زایه کوي مگر په هغه زینو کې چې تا تا شریعت متطهره اجازه کړی دا په عام اوقات کې چې سخت مجبوری نه راغلي توازن نخاره را کې دا سجامي بناچه چا جامو د وجنه تپکه ښکار شي لکه د الله نبی فرمای کنا اخر زمانه کې با کپړې دی شي لباسونه بډې ری خو خزي به بربڼډي صحابه تپو سګي د الله نبی سره د دې لباسه به څنګه بربڼډي ودا سجامي به چولي چاغه په پاغي کیسه ښکاری په پکتوله نو دیو جنا عزت مندو د الله نبی منګ عطا حکم کړي دې چې تاسو خپل ځانونه څخه پټ کړئ بل پینځمه خبرانه به السلام کړي دا و غزو ابساره کوم خپل نظرونه حفاظت وکړي خپل نظر څخه حفاظت وکړي لکه پدې ټولو کې دا خبر اړيره سخت دا د نظر حفاظت دا اړيره سختې د الله نبی فرمای وی لعن الله الناظره والمنظوره هغه انسان باندې الله لعنت کړي چې هغه ګوري یني زنانو ته ګوري او زنانر الګيغه اغه پردو سړو ته ګوري په دسي خلکو باندې الله سره لعنت کړي لکه دا فتنه بدی ده ور کې ډیره زیاته ده ولعیاذ بالله من ذلک د انسان چې څونه وسره سيغه اغه د خپل نظر سر کی, کی. نظر حفاظت کی او بل علما فرمایلی دی وې د نظر په حفاظت کی الله پینزلس انعامات ور کوي انسان ته ته د نظر حفاظت کو یني پردو زنانو ته دیونه کتلي الله تعالی پینزلس انامو نظر کوي او کده نظر حفاظت ته وونکو الله به 15 مصیبتونو باندې اخته کی 15 آفات به در باندې راشي نو الله رب العالمین منګ د دی آفات نو سکه یو سات یو شپګه ما اخیرا نه خبر اغدا ده چې خپل لاسونه وکفو ايديکم خپل کف ايديګو مطلب خپل لاسونه zarar نه سکه بند بچ کی zarar نه بند کی چاله zarar ما ورکوي بل حدیث کی راضی کنه الله نبی فرمای المسلم من سلیم المسلمون من لسانه و یده کامل مسلمان هغه دی چاغه د لاس د zarar نو د جيب ز zarar نسشي محفوظ شي او بل حدیث کی داند ان الله یكره اعزل مومنین الا دا بد غنی چیو مومن دی بل مومن تصور کی zarar دی ور کی زکه الله رب العالمین په دی باندې خفکیږي کره چې الله خفقیک نو دا به بدګړنی کنا نو موږ او تاسو به بدګنو وصلی الله وسلم علی نبیینا محمدین و علی اله و الصحبه اجمعین